راغواړم منیر منیرې او خواست به دې کومه چې ترنم خامخا وکړي. منیر منیرې په ماشومتوب کې سړی څه نه کوي، په ماشومتوب کې سړی څه نه کوي، په لیونتوب کې سړی څه نه کوي. ای مړه ښکلې مې کړې جو کوپر وشو، مړه ښکلې مې کړې جو کوپر وشو، مړه په خوب کې سړی څه نه کوي. شعرونه به وایم چې زه د خپل زړه منمه، زه د هېڅ چا نه منم، زه د خپل زړه منم، زه د هېڅ چا نه منم. ته باچا خان نه منې، زه جو زه تا نه منم. زه د خپل زړه منم، زه د هېڅ چا نه منم. ته باچا خان نه منې، زه جو زه تا نه منم. که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم، که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم. که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم، که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم. که ملا ما ته غوږ شو زه به ملا ته غوږ شم، که ملا ما نه اوري زه دا ملا نه منم. مونږه د کوره د مانځه په نیت راوتي وو، خو مونږه د کوره د مانځه په نیت راوتي وو، خو ساقي په لاره کې ولاړو شیطان بد ځای ګیر کړو. ما ویل پاتې شه باران به شي لامده به وکړي، ما ویل پاتې شه باران به شي لامده به وکړي. تا زما نه منل جانانه باران بد ځای ګیر کړو. ما ویل پاتې شه باران به شي لامده به وکړي. تا زما نه منل جانانه باران بد ځای ګیر کړو. په والله چې ډېر درانه دي چاته وې، پښتانه خو پښتانه دي چاته وې. په والله چې ډېر درانه دي چاته وې، پښتانه خو پښتانه دي چاته وې. دا کم عکس چې ورله ما او تا جوړ کړی، نه نه داسې ګورې نه دي چاته وې. دا کم عکس چې ورله ما او تا جوړ کړی، نه نه داسې ګورې نه دي چاته وې. پښتانه د لر او بر پې ورک مین دي، په منیر کې داسې څه دي چاته وې. یو غزل ویم په ترنم کې، جوړ غزل دی لالا څه ته زمانه نه خبر نه خبر نه خبر نه جانانا نه جانانا نه خبر نه خبر نه خبر. زه په تا ښایسته یمه ته پېزوانه نه خبر. مونږ په پردي جنګ کې، مونږ په پردي جنګ کې، مونږ په پردي جنګ کې، مونږ په پردي جنګ کې مرو افغانا یا مرو افغانا. نه خبر نه خبر نه خبر نه جانانا نه جانانا نه خبر نه خبر نه خبر. بیا دې را په یاد کړه یار و بارانه نه خبر. ته زمونږ د برکلي، ته زمونږ د برکلي، ته زمونږ د برکلي، ته زمونږ د برکلي غټ مولانا یا غټ مولانا. نه خبر نه خبر نه خبر نه جانانا. زما هم سورقي باندې خویندوان دي، و په جینۍ باندې پیریان دي خویندوان دي. زما هم سورقي باندې خویندوان دي، په جینۍ باندې پیریان دي خویندوان دي. په ما ګران دي زه پې ګران یم، په ما ګرانه په ما ګران دي زه پې ګران یم، په ما ګرانه. ستا غمونه مې یاران دي خویندوان دي، یا په جینۍ باندې پیریان دي خویندوان دي. او د پردو زړونو نه سما خیال اخلي، د پردو زړونو نه سما خیال اخلي. او ښکلي بیا هم په مونږ ګران دي خویندوان دي، یا په جینۍ باندې پیریان دي خویندوان دي. او ته بیخي د دوی په شان مسلمانې، ته بیخي د دوی په شان مسلمانې. دوی هم بلکل ستا په شان دي خویندوان دي، په جینۍ باندې پیریان دي خویندوان دي. او دا یاران نه دي ماران دي دا به وخوري،
دا یاران ندی ماران دی دا بی وخوری د منیر سره روان دی خو هندوان دی په جینۍ باندې پیریان دی خو هندوان دی بچې په ځان باندې یو قسم الزام ونه ساتئ وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتئ داسې کار وکړه ځان د وخت نه وخت د ځان غلام که داسې کار وکړه چې وختونو ته بام ونه ساتې د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یریږه د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یریږه خو د انسان د مخې لاس و جام ونه ساتې داسې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره دغه سړی چېرته سړی امام ونه ساتې دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره دغه سړی چېرته سړیه امام ونه ساتې او منیر پاگل خو چې نه وکړي بیا یې نه کړې وي ای لیونۍ به شیدا لارې ماښام ونه ساتې منیر پاگل خو چې نه وکړي بیا یې نه کړې وي ای لیونۍ به شي دا لارې ماښام ونه ساتې او چې د جومات دروازه نه پېژني دغه سړی به په کعبه کې څه کوي چې د جومات دروازه نه پیژني دغه سړی به په کعبه کې څه کوي خو ستا مینه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینه کې څه کوي منیر پاگل په میخانه کې ګوره منیر پاگل په مدرسه کې څه کوي تبرن خارو خوري ما به انتظار خوري ته د خر نه راځې تا خو د خمارو خوري تبرن خارو خوري ما به انتظار خوري ته د خر نه راځې تا خو د خمارو خوري دی یوازې مه پرېږدئ زخر به په لارو خوري وی ویل نه وخته شو نن خو به مې پلارو خوري دی یوازې مه پرېږدئ زخر به په لارو خوري وی ویل نه وخته شو نن خو به مې پلارو خوري او دغه لږ مازغه مې دي دا براله یارو خوري ته د خر نه راځې تا خو د خمارو خوري دا سړی خفه شي نو بنګ اوس کې کوکنارو خوري دومره غوسه مه کوه دا به د سینګارو خوري دا سړی خفه شي نو بنګ اوس کې کوکنارو خوري دومره غوسه مه کوه دا به د سینګارو خوري او نیم غوزان در ورسه نیم په لاره وارو خوري ته د خر نه راځې تا خو د خمارو خوري یا به د نظر وخوري یا به د هزارو خوري ای د چا خیري به د ګل غوندې رخسارو خوري یا منیر زړه به د بې ننګه یارو خوري ته د خر نه راځې تا خو د خمارو خوري بس یو نظم نه چا جام په لاس د میخانې سره تصویر ویستی دی چا په احرام کې د کعبې سره تصویر ویستی دی ګنهګار دواړه دي خو دغه سړی ډېر ګنهګار چا چې د پاک نبي روضې سره تصویر ویستی دی او دغه نظم به راته ووایم چې کلي کې په هر دیوال لیکلي دي حج دې مبارک شه او په خیر راغلی کلی کې په هر دیوال لیکلی دی حج دې مبارک شه او په خیر راغلی هسې دې خبرې ته مې فکر شو ساس پرېږده سندرې ته مې فکر شو وینې مې خدایه تنقید نه کوم زه په چا بېځایه تنقید نه کوم خو دا مې د کعبې سره ویستلی دی دا مې د روضې سره ویستلی دی دا مې د زمزم اوبه په لاس کې دي دا مې د چینې سره ویستلی دی دا حضر اسود سره ولاړ یم دا مې د هغې سره ویستلی دی نو یا حاجي صاحب واجي صاحب دا څه کوي یا حاجي صاحب واجي صاحب دا څه کوي ناجي صاحب ماجي صاحب دا څه کوي دا خپلې نیکۍ پسې له وکړلې او تا بلا خوارۍ پسې له وکړلې تابې تصویرانو نه سره نه وړه او تاسې روپۍ پسې له وکړلې نه نه دا ریا تا سره خوند نه کوي مونږ پورې خندا تا سره خوند نه کوي ناجي صاحب دا عادت دې ښه نه دی ناجي صاحب دا تا سره خوند نه کوي
هر عمل د دې دپاره مه کوه، هر څه د نامې دپاره مه کوه، مینه د خدای او د رسوله چې دا د دکاوې دپاره مه کوه، هر ځای به قیسې لکه ماشوم نه کوې، دا حساب کتاب به چاته هم نه کوې. 2 لکه چې تلم نو لګېدلې وې، 3 لکه مې هلته ایسته ورته کړې، 2 لکه چې راله منو لاړلې او نورې را په لاره دې روانې دي. تلي که راغلي دي خو غلي دي، هر څه خدای لیدلي دي خو غلي دي. یو تا د کعبې نه طواف ونه کړو، داسې ډېر ښاغلي دي خو غلي دي. ځاځي اجي نامه دې ومونده، ډېره قیمتي نامه دې ومونده، هلته دې د خورو تمه مه کوه، دلته جنتي نامه دې ومونده. زه ګورې د دې نه خلاف نه یم، زه دې د نامې نه خلاف نه یم، بس دا یو تصویر له منځه وباسه. حج او د عمرې نه خلاف نه یم، یا پیره دا پیر را باندې بد لګي، دغه سور کافر را باندې بد لګي، دا چې په احرام کې دې ویستلی دی دغه یو تصویر را باندې بد لګي، دا چې په احرام کې دې ویستلی دی دغه یو تصویر را باندې بد لګي. نور دې عملونه خدای قبول کړه ټول، بل دې دا منځونه خدای قبول کړه ټول، دا چې دې په منډو منډو کړي دي دغه طوافونه خدای قبول کړه ټول. نور بس زما ستا په کار کې څه کار دی خان، ستا زما په کار کې څه کار دی؟ یا منیره غلی شي چاړه به شي، ستا د ملا په کار کې څه کار دی؟